حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنہ نے روایت فرمائی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې په آخر زمانہ کې با خزه داسې وي چې هغوی با په ظاهره کالی جامې اغوستې وي لیکن په حقیقت کې بربنډه وي، بدنونه به ښکاري. دوی با خل ځان ته مایله کوي او دوی به ځان خلکو ته مایله کوي. سرونه به داسې وي لکه د اوښانو بوکانونه، ویښتان به بره سر پورې تړلي وي جګ جګ. او دوی به جنت ته نه داخلیږي او نه به د جنت بوی محسوس کی، اگر چې د جنت بوی د ډېر لرې پورې د هغې بوی رسیږي. د دې حدیث روایت صحیح مسلم کړی دی. محترم مسلمانانو ورونو، دې حدیث دا خبره معلومه شوه چې قیامت ته نږدې وخت کې لکه نن سبا داسې وخت به راشي چې ښځو به په ظاهره کالي اغوستې جامې به اغوستې وي، لیکن په حقیقت کې به هغه بربنډه وي. او بربنډه داسې چې داسې نري کالي به اغوستي چې بدنونه به ښکاري، ویښتان به ښکاري، مټې به ښکاري، ملاګانې به ښکاري. لکه نن سبا چې بازارونو کې دا بعضې ښځې ګرځي او د هغو داسې جامې وي چې هغه ډېرې تنګې وي، د بدنونو هغه انعکاس کوي، بدنونه تې ښکاري، یا دا چې نري بدن تې ښکاري، یا دونه چستې وي، تنګې وي چې هغه هر اندام ته نه بیل بیل ښکاري، یا داسې لوپټه پوړلی په سر کړی وي چې ویښتان یې ښکاري. نو ظاهرا خو دوی کالي اغوستې وي، خو نبي علیه السلام فرمایي چې په حقیقت کې دا بربنډه وي. بربنډه دي ځکه خلکو دې ځانونه ښکاره کړي دي. داسې ښځې به جنت ته نه داخلیږي او نه به د جنت بوی محسوس کی. اگر چې د جنت بوی د ډېر لرې پورې نو هغه رسیږي، خو بیا به دوی دغه ښځې د جنت بوی نه محسوسوي. جنت ته داخلېدل خو لا پرېږده، د جنت بوی به هم بیا نه مومي، د جنت بوی هم پرې نه لګېږي. ای مسلمانانو ورونو، ټول خپل زنانه په دې باندې پوه کړئ چې داسې کالي ما غوندې چې هغه ډېر نري وي، بدنونه یې ښکاري. داسې تنګې جامې کالي مه جوړوئ چې بدنونه یې ښکاري. دا د قیامت د علامو نه ده. کوشش دا وکړي الله دې نه کړي چې زموږ او ستاسو زنانه د دې حدیث مصداق ونه ګرځي، په دې ګناه کې اخته نه شي. نو هر سړی کور کې خپلې زنانه لورګانې ښځې پوه کړي چې داسې کالي ما غوندې چې بدن تې ښکاري. داسې کالي مه جوړوئ چې هغه تنګې تنګې وي، بدنونه تې ښکاري. داسې لوپټې مه په سر اچوئ چې ویښتان تې ښکاري. بغیر د ضرورت د بهار مه وځئ، که وځئ ضرورت په وخت کې نو په حجاب کې بقره کې پټې وځئ. خپل بدنونه، خپل ویښتان، مخ دا پردیو سړیو ته مه ښکاره کوئ. خدای مکه چې تاسو بیا جهنم ته لاړې شئ. د دې وجې نه هر یو سړی مکلف دی چې دا حدیث په خپل کور کې زنانو ته بیان کړي. محترمو مسلمانانو ورونو، تاسو ته چې کوم روزانه د حدیث دا مفهوم راځي نو د مهربانۍ او د ثواب له مخې نورو مسلمانانو ته لیږدوئ او شیر کوئ. والسلام. د دیوبندي مسلک حنفي کاروان سټوډیو لخوا وړاندې کیږي.